بیا تو پټه په ځان پسې راکاږي پیسکل هم د په ځان پسې راکاږي د خیاله هم ځي کله کله کږه کمسه اوږده په ځان پسې راکاږي مولا ځان مه کوه لاړه به شي مولا ځان مه کوه لاړه به شي چې ځینو شپه په ځان پسې راکاږي بسره عشق دوزخي اثر دی چې هر لمبه په ځان پسې راکاږي دا چې مرګ بس په بلی راښکاره کېږي ساسار د زندګۍ راښکاره کېږي دا چې مرګ بس په بلی راښکاره کېږي ساسار د زندګۍ راښکاره کېږي او دا چې ډلې ډلې ارزې خدایان ګرځي اوس په نورې بندګۍ راښکاره کېږي چې مې چغې واپس راغلې د اسمانه په پټ مخبوس سپوږمۍ راښکاره کېږي مونږ د یو بل په ترخونو کې سر ورکو د بمونو لولکۍ راښکاره کېږي څه د مرګ د خوی خصلته د بسره په دې چم کې لیونی راښکاره کېږي یوه ګناه به کول غواړي د ثواب په شانتې لکه چې مینه څنګه کېږي د عذاب په شانتې د نور شاته به تېره وي که نه سوری به وي زه په خپل سوال کې راځوړند یم د جواب په شانتې وایه په دومره مسلکونو کې دې څه ولیده چې د هر تاره دې ټنګ خیجي د مزراب په شانتې بابا سین غېږه کې واخیستو د ځانه سره زه په خپل فن کې را بهېږم د دریاب په شانتې دا چې حق سره په جنګ یم په وجدان کې لکه خاورې را دوړېږم په باران کې مونږ چې هر چا پورې څومره خواري وکړو فرښته شي رانه کښېني په اسمان کې چې د جبر نه ګریوان خلاص کړي په خپله ښه نو دومره هم څوک نشته په افغان کې خوبونه خرڅول په دغه ښار کې ما راوړي وو ما ایښي وو میدان کې مونږ به سره چې د وخت نه مخکې زغلو مونږ راوتي وو اکثر په هی سوران کې زه تصویر پروت وم باران ته او ورو ورو به ورانېدم چا نیولی وم جانان ته او ورو ورو به ورانېدمه په دې تمه اوسېدمه چې به مرګ یو ځلې راشي زه چې راغلم دې جهان ته ورو ورو به ورانېدمه اوس خو بنجاري کلي ته نه راځي د چا په یو اواز چې به وتره شو منډې به مې وکړې تر کوڅې پورې ورکې نیمکه خوب به مې پټ پټ کته مخ به مې په یو دروازه کېښودو هم به په کونجۍ پورې ځوړنده شوم هغه به دروازې پورې جوخت ودرېدو سایکل به یې دیوال ته ډانه کړلو د سر نه به یې برګ رومال را پرانستو د مخ نه به یې زر زر خولې وچکي خو به ویل چې تا رانه رانجه غوښتې تا پرې پرې دوه میخه کې غوښتې ما به نیمه ګوته خوله کې ونیوه زړه به مې ښه کلک کو ما به وویل چې ای بنجاري څومره ورځې پس راغې زه خو دې د ژوند د کاره ویستی یم چېرته چې کوڅه کې څوک اواز وکړي یا وي کباړي او یا باغوان وي څوک
پکور کې سمه پتره پکوشم ځان تر دروازې پورې راورسوم واپس په ستړو قدمونو شم هغې په دیوال دواړه څنګلې کوم سر پې باندې کېږدم او ښه وجاړم ځان ته په سلګو په خیرو شمه ویمه چې ځان ته په سلګو په خیرو شمه اوس په آینه کې ځان ته نه ګورم اوس په طبخي کې د مخ سره ګورم زړه کې ویم چې ځان رانه ورک شوی دی خپل نظر کې ځان راته سپک شوی دی نو یم بنجاري خدای دپاره مه کوه نور به مې دا زړه در پسې پړک وچوي د په نوپالش او پیوي څه کوم د په نوپالش او پیوي څه کوم څه په میخه کې ورانجو څه کوم نو ماته مې بیبي په بدو ردو شي سر شي په خیرو په ګډو وډو شي چې ستا لارې څارم کوټې ته وخېجم یا چېرته کوڅه کې ستا اواز اورم یا چېرته به سر نه ستا تپوس وکړم چې اوس دې بنجاري چېرته لیدلی دی بنجاري چرته لیدلی ډېر دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره هم دا خلک زموږ د پښتون خپې وهي سالاره د دې میندې په سر سڼه سینګار او په کالو دي زموږ میندې قبرونو ته سینې وهي سالاره یو څوک دی د باچا خان پښتانه دوه ټوکړې که یو څوک دی چې تر منځه مو ګیندې وهي سالاره او کنه یار چاړه د په لاس کې مخې پټ په تربوزک دی یو کس دی چې د شپې راته تنبې وهي سالاره همدا چې دښمنان مو د څادر او لوپټې دي دا څوک چې په لاسونو کې تسبیح وهي سالاره زما او د بسر منځ کې د لر او بر خاردار دی زما او د بسر منځ کې جنګلي وهي سالاره دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره دا څوک چې د بدلون نارې وهي سالاره